د طالب پرتک ګور د ستم بوټي وچوي نن د وینو وچکالې دا د غم بوټي وچوي شبګيري په خوب ودیش ورونش په خوب ودیش ود چاپو ورشو ختمه تیارې په خوب ودیش نو واسطه د ډزونو طاقت ختم د جنگونو شکر وستر خاورونه زې جنازې د ګلابونو دارم فضا خورده د اسلام فضا خورده خلق ګرځي پوډا ډزړه د ماکام فضا خورده زندانونه خالی شوی ترتمونه خالی شوی هت کړی ماته پرته دي زنجیرونه خالی شوی ډیر خالی تر کورونو مسافر د غرور غونو هر غازی تر کورو کلی فتح راغ تر کارونو نه په خپل منځ کې جګړه شته نه یو بل سره کې نشته نه څوک چاته زړه کې بدوړې نه ناولې راده شته دا طالب زمونږ تن و دا تل د دې وطن و پنجابی و پردی نه و دی هم جز د دې وطن و دی هم جز د دې بدن و د دې ولس غم خوار و ورکل کلی او لخر و دور غیګو کې ژوند و د مرګ غیګتا تیار و تګي تګي لمدو لصحنه پورا کې دو خود رب فیصله کې د حکیم د سمغرو ریکارډینګ خاکسار سټوډیو خوست بدر گئے وے ملک د الله لخوا هر څکه پویا و زړه ټوپکې پوسه واخسته ورپکه شاعر ساحل ورته نټوسترا اجدها و برتنیا و امریکا و وسایل ول تیار وی او همکار دنیا طالب ور غیډ کرتا د بدل بابا سنگر ته د خالد ابن ولید او ابو دو جانا هنر تا لند دا چتر خارونو طالب راغی تر کورونو لرو بر افغانستان یشولو لاندې د لاسونو اوس هر سړی خوشحال د امارت د استقلال د عفو شوی بخل شوی ډګروال د ک جنرال د راز را شکای ګور ک افغان کم ورور ته نو ولې ز خارج تک دغه کلی کور امریکا ته ولې ولاړې هغه خواته ولې ولاړې دا وطن دې ولې پرې خود فقط ما ته ولې لاړې زستاتلو کې به مو خیر وي کمی دو کې به مو خیر وي د دې ټولو فساد ګرو رکه دو کې به مو خیر وي ورکه دو کې به مو خیر وي طالب جان ته اوس پکار دې افغان ته اوس پکار دې چې نفرت عداوت تر کړې مسلمان ته اوس پکار دې اوس دې پلي عدالت شي اسلامي دې حکومت شي حسینا چې بل خالد شو او شهید سر خیانت شي په هر څه باندې په پانکړو غټواړ باندې په پانکړو منکرات څه خمنا بدوخ باندې په پانکړو د الله حدود جاری کړه د غلاز نه حدود جاری کړه بیا به ختم جنایات شته هم دا حدود جاری کړه خائنین لصفور کړی مفسدین لصفور کړی تقوادار خلق داخل کړی مجرمین لصفور کړی ولستړی لړ زونو لکرک جنو اوازونو په آرام په قرار مختزا په حکمتونو
اقتصاد با الله جوړ کړي دا هیواد با الله جوړ کړي مهم هر څه خدین د استعداد با الله جوړ کړي د ساحل دعا کې یاد یې د خاورې او هیواد یې په خپل دین باندې لاټینګ شته سر لارې د جهاد یې د ساحل دعا کې یاد یې د خاورې او هیواد یې په خپل دین باندې لاټینګ شته سر لارې د جهاد یې